बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन دا क्लास ډیر ضروری دی صحیح ده نو دا خپل فوکس سره وګورئ نن به مونږ دا بلینډینګ اپشن کو یا که به دې رایټ کلیک کوم زه په اني لیري سره که دلته یو نیو ریکټینګل ډرا کوم جست تاسو دپاره پوه کوم دا ټرینګل اسې ډرا کوم او په دې باندې زه پراپرټیز اپلای کوم نو زه په دې رایټ کلیک کوم دا بلینډینګ اپشن دی دې نه هم ته اپلای کولی شي یا که ستا سره ټیکسټ ټو رایټ کلیک کې دا بلینډینګ اپشنز دي نو دا دې نه هم اپلای کولی شي یا تا دلته لیر کم سلیکټ کو په کوم باندې دا پراپرټیز اپلای کې نو هغه سلیکټ کا او دلته په دې کلیک کا نو دلته هم بلینډینګ اپشن دی یا په دې کې ته کم اپشن هم سلیکټ کې تو سلیکټ کې تا دا پراپرټیز اوپن شي صحیح ده که یا ته داسې کې او یا په دې رایټ کلیک کې دلته راشي بلینډینګ اپشن نو هم تا دغه مینو راځي صحیح ده زه ریکټینګل ډیلیټ کوم زه تاسو ته په ټیکسټ باندې پوه کوم ما جسټ پاسیبل ټیکسټ لیکلی دی صحیح شو تاسو ځان باي ډیفالت ټیکسټ ټایپ ټول براوالی او ټایپ پکې ټیکسټ اوس راځو بلینډینګ اپشن ته دې باندې رایټ کلیک کو لاړم بلینډینګ اپشنز ته دا زما سره دا ډایلاګ باکس یا وینډو اوپن شوه چې لیر سټایلز ورته وایي صحیح ده په دې کې زما سره دا بلینډینګ اپشنز دي بیول and embrace the contracture the stroke the inner shadow the inner glow the certain the color ورلې دا each and everything دا ټول کو سیده نو ټول نه ولنه خو تاسو کلر کې کسو کنفیوز کلر بسنګ اپلای کونو دا کلر ورلې دا چې کلیک کې تا دا ټیک مارک ته سې کې بدې سې کلیک کې او بدلته کلیک کې نو دا اوکې شي نو دې نه تو کلر اپلای کولې شي صحیح دا کلر ته چې تو څنګه کلر دلته اپلای کې د دې نه تو پاسانه اپلای کولې شي د دې نه هم شي او کتون د دې نه کې نو ټیکسټ تاسو سلیکټ ټیکسټ او دلته دا کریکټر کڅ تاسو سره نه وینډو ته لاړ شي او کریکټر راوالي دا دی دا که تاسو سره انچیک دا به چیک کې تاسو دا کریکټر راشي نو دې نه هم تو کلر چینج کولی شي صحیح ده دا به تاسو باندې ډیپینډ کوي نو زه جسټ دیز لازم دا پراپرټیز ته ښیم دې نه هم کلر چینج کولی شي صحیح ده یو کلر زه اپلای کوم فرض کړه دا ریډ ما اپلای کوم زه اوس وایم چې دې ریډ دا انټینسټي چې سور دی دا کمومونه دا اوپیسټي ده چې کمې سیوا کې دا ما تاسو ته کړم دی پراپرټیز دا اوپیسټي ده ټیک ده خو دې کې هېڅ کوتې مو وایي بای ډیفالټ دې جسټ کلر چینج کوي سو سمپل دې کې هېڅ هم نشته صحیح ده بیا دې په زموږ سره دا سټروک مینز هغه مونږ په ریکټینګل کې سټروکس کړو نو دا هغه بارډر دی چې دا سټروک هغه وز ټیکسټ نه ریکټینګلو نه شیپس نه هغه بارډر تاولی شو ټیکسټ نه بسنګ بارډر تاو نو دا پر دا سټروک دی دا سټروک چې وایي چې بیک ګراوند سپین دی او دلته کلر موږ سپین هغه سینه بارډر نه ښکاري نو زه بل کلر ورکوم پر کدی سي لایټ ورکوم چې دغه ښکاري دا مې ورکوم اوکې نو دا تاسو سره الو سټروک کلر نو دا زما سایز دی چې څونه غټي او کوټه کې دا داغین کې بیا غسن چې پاغي کې هغه سټروک انساید اوټساید اپشن نو دا پاغي کې د سټروک outside inside دنه طرف ته راشي هغه سورواله و خوري زغی دنه طرف ته روان دي صحیح ده او دا سټروک سنټر نو نیم بدن نه نیم بار دي هغه سیم زړی خبرې دي صحیح ده بیا دلته د بلینډینګ موډ نارمل نو دا پر د ټایم پرې دی دا بلینډینګ موډ دلته دی دا دې که تاسو نه دا دې زړه جسټ اوکې کوم بیا دلته راځو دا بلینډینګ دا نارمل دا ټول ورته تاسو ته کوم صحیح نو په دې وځو ایکسترا ټیوټوریال دا ما دا اوس لیر سټایل دی بیا دې بلینډینګ اپشنز دي نو په دې به بیل ټیوټوریال جوړاو نو چې شي تاسو ته ایزی وي او بل ټیوټوریال لانکی کوم نه او ښه ایزیلی تاسو سره ډیسکس شي صحیح ده نو زه رالم دلته واپس رالم دلته رالم سته بلینډینګ اپشنز ته صحیح ده یا لیر سټایلز ته نو دلته رالم سټروک خو ستا سره دغه شو په سټروک کې دننه اوس ته ګریډینټ دی ګرین کنسیپټ دلته یو تاسو ته دا ګریډینټ زو کوم نو تاسو به سټروک کې بیا ګریډینټ دی دا به تاسو اپلای کړئ ته لیر کلر ټایپ سره فیل ټایپ کلر دی نو بیا تاسو ګریډینټ څنګه اپلای کوئ راځو ګریډینټ ته ډایګ سټروک مې زده کو سیده کلر مې بند کو ګریډینټ ته زه ګریډینټ ته کلیک کوم کنه دا سه افیکټ شو کوي نه هغه مین وجه دا کنه چې تا کلر اپلای کړی نو ګریډینټ نشي اپلای کولای کلر به اپ کې نو تاسو به ګریډینټ شو سیده ګریډینټ دا دی ملټیپل کلرز کمبینیشن تاسو وي آسان پښتو کې ځان پوهه کې د یو نه سیوا کلر کمبینیشن آیته ګریډینټ وي نو کلر ما اف کو زه ګریډینټ تر علم دا زما سره ګریډینټ اپشن دی نو دې کې یو کلر دا دی یو دا تاسو ته یو لایټ تور دی یو دا دی زه دا کلر دا کلیک کا او دې دا کلر دلته راشه به بدل کا سور کا او دا بلم زه لګ بدل علم چې تاسو ته پته چستو لګي زه دا بلو علم نو اوکې مې کو نو دا ګریډینټ کلر شو ټو کلرز کمبینیشن شو تاسو سره صحیح ده نو دې ته ګریډینټ وایي چې کلر کمبینیشن اوس ځان په ګریډینټ پوهه کوي اوس هغه اوپیسټي خو سیم دلته د ګریډینټ اوپیسټي کمې سیوا کې تاسو سره دام دي اوس ګریډینټ کار څنګه کوي یا خو زه وایم چې دا زه په ایکسټرا ټیوټوریال دلته د ګریډینټ ټول دی په دې ایکسټرا ټیوټوریال کوم ځکه دا بلینډینګ اپشن بلانګ شي نو جسټ دا د پار ټایم بینګ پرې دی صحیح ده ځکه چې ټیوټوریال اوږدېږي نو په ګریډینټ مزه ایکسټرا کلاس والم دا اپشن بیا تاسو یوز کوئ تاسو ته کلیئر صحیح ده ځکه چې د ګریډینګ ډېر اپشن دي او دا پراپرټي سالډ ډام دی پکې بیا دې نه علاوه چې دا اوکې کې دلته ستا سره دا لینیر ریډل دا دی بیا هغه یوز او ګریډینګ کې ډېر ښه پراپرټیز دي چې هغه سره فل کلاس په دی والم نو ګریډینګ پرې دی صحیح ده راځو دلته پیټرن ورلې ته په دې باندې پیټرن اپلای کوي ګریډینګ بیا که تاسو کلر اپلای کړئ یا د سکین کلر ګریډینګ راکوي نو دې بیا ګریډینګ ته پیټرن ختموي ته پیټرن اپلای کوي ګریډینګ په اپ کې
نو پیټرن راشي که تا کلر اپلای نه خو کلر د ټولو پلار دی نو هغه نه ګرین بني نه پیټرن بني صحیح ده نو صرف چې کلر آن نو کلر به اپلای کېږي نو کلر ما آپ کو په پیټرن کې دی نه دلته دا پیټرن زه اوکې کړم نو دلته دا پاڼې نو په دې کې څه شو پاڼې دا سکیل نه ورکوټه کېږي کمیږي پاڼې پکې دلته راځي دلته هم تاسو دا لیدی شئ صحیح ده نو دې کې دا پیټرن ریډي میډ هم زه پکې ګراس لګوم ګوره اوس پکې دا ګراس ما سلیکټ کړه دا زوم کوم اوکې کوم زوم کوم په دې کې ګراس افیکټ رالی دا تاسو لیدی شئ نو دغه شان که ته په دې ټیکسټ کې بل افیکټ راولې نو دلته سمپلي تا ګورې پیټرن په دې ډبل کلیک کړه صحیح شو دی ستا سره پیټرن بیا رالو بله خبره دلته کوم افیکټ پیټرن دا تو بندې پارټ ټایم بینګ لسن جونګه ټیکسټ جیسن آپ کو دې دا تو شو هایډ کولی شي عام ټیکسټ پاتې شو کلر پی اپلای کې کلر پی اپلای که سورو ناغه مان ساټن دار سه اوس مخې ته کوم صحیح ده نو زه پیټرن اوکې او ډبل کلیک کوم نو یوازې ګراس نه تو ریډي میډ پیټرن هم دې ته انسرټ کولی شي بیا هغه امپورټ پکو خو زه پر د ټایم بینګ زه تاسو جسټ کلیر کوم تاسو په بیسک باندې لګ دا واټر افیکټ دی صحیح ده چې څه ناسه تاسو پوه شئ چې دا کنفیوژن ختم شي بیا به ډیپ زو صحیح ده چې تاسو موږ ډیزاینینګ شروع کړو انشاءالله بیا چې څه ډیپ ور سره به کوو نو پیټرن خو دغه دی صحیح ده بیسک خبر دی انګل ولا چینج کې دې نه پیټرن سلیکټ کړه انګل تاسو هلته ګورئ هر ټیکسټ انګل چینج کېږي دا پیټرن کله یو شان کېږي انګل مین د یو انګل نه راوله بل دلته تاسو نوټ کولی شئ په دې ځای کې هم صحیح ده نو پیټرن خو دغه چل کوي دې نه علاوه پیټرن زه آپ کم نو کلر به راولم او کلر دا ریټ ښه دی وزو رالم انر شیډو ته انر شیډو مینز دننه شیډو دا یې دننه شیډو راله لږ تور دا کلر تور تاسو سیوا کم د دننه شیډو نه دلته تاسو نوټ کوئ کنټرول پلس پلس دا نه دا انر شیډو ده نو دا تاسو پیسټي کم سیوا کولی څنګه راولي دغه انر شیډو ته هغه 3D شان افیکټ جوړئ ټیک ده دا تاسو نه باقاعده نو که زه انر شیډو کم کړم 3D افیکټ سیوا کېږي او دا کمیږي صحیح دا تاسو کم ټایپ کلر الی صحیح ده لږ ډسټربنس هغې د وجې ما لږ دغه بغه کو کالو نو دې ته تاسو کلر څه کې چینج کولی شئ که تاسو اوس کلر افیکټ زه صحیح اپلای کوم دا ملټیپلای بلینډینګ اپشن لګونه که دا تاسو نارمل کې صحیح ده نارمل پرې دا کم ایګزیکټ کلر چې تاسو واقع راځي په دې هغه کې زه اوس دا ډسټنس سیوا کوم دا تاسو نه شیډو افیکټ دلته چې لږ نارمل کوي نو تاسو هغه جوړیږي صحیح ده نو دا خو انر شیډو نو داسې بیا آوټر شیډو ده دا دی لاندې سی شو outer shadow where is outer shadow inner shadow inner glow او بیا outer glow او د outer shadow په ځای ډراپ شیډو ته صحیح ډراپ شیډو مینز بهر طرف ته دی په ځای ډراپ شیډو دا لاندې طرف ته یې رالو نو ډراپ شیډو اوکې کم نو دې نه ته بیا هغه کمولی سیوا کولی شي او دې نه ډسټنس سیوا کېږي کمیږي صحیح ده دې اپشن نه د دې نه سپریډ کېږي چې څونه یې خورئ ټیک ده د هغې نه دا او د دې نه سایز د سپریډینګ دا سایز چې ته خور کې لکه زه دا ډسټنس کم کمه صحیح ده او سایز ولا سیوا کوم نه سپریډینګ سایز دی چې څومره ته سپریډ کړې نو صحیح ده ته یو خبر کوم دا خبر دلته یاد ساتئ دا چې کله مې اپلای کوي که نه دا ډسټنس هم کم ساتئ دا سایز هم کم ساتئ سپریډ هم کم ساتئ ساري او دا سایز لږ سیوا ساتئ او دا کموئ لکه زه دلته تور ورکوم تاسو به دې افیکټ خو نه وینئ دا مې تور کو صحیح ده ساري دا مې کو دې مې اوپیسټي لږ کم کړه داسې او په دې ډسټنس مې کم کو دا سایز لږ کم او دا ډسټنس هم او دا اوپیسټي لږ دا لږ زیات کړه تاسو اوس نوٹ کوئ صحیح ده لږ صبر وکړئ زه افیکټ لږ برابر شي زه دې ځینې لابیرو لږ کم په بټن او صحیح ده ایروز کیز باندې دا کم چې اپ ډاون کیروز دي دې باندې زه لږ کموم په دې باندې دا زیرو مې کړه اوس ته ګورئ دا شو داسې بس نو دا پروفیشنل دغه شان چې لږ شیډو چې ټیک دې څه کوي لکه دې نه بره ګوره زه لږ هغه کومه دا شیډوز اوس بندوم تاسو ته اوس ګورئ ښه زه لږ ورکوټی کوم دې ته اوس ګورئ یا زه پول داسې لږ لاندې راولم دې ته ګورئ او دا ډراپ شیډو اپشن بندوم لګوم نه ټیک ساین دغه شان لږ بلې چې ټیک سره لږ لوک پیدا کړي ډېر نه تاسو فیل کولی شئ دلته دا افیکټ ګورئ زه ډراپ شیډو آن کوم آف کوم نو ډراپ شیډو او یا آوټر شیډو دا ډراپ شیډو او آوټر شیډو مو ته ویلی خو ډراپ شیډو ورکړی او انر شیډو دا یو بل انورټ چې الټه دی انر شیډو دننه ډراپ شیډو بار طرف ته بیا انر ګلو دننه طرف ته آوټر ګلو بار طرف ته سیدا بندوم اوس ګوره انر ګلو چمک دی دننه طرف ته چمک دا ما آن کو او زه لږ زوم کوم کنټرول پلس سره سیدا یې دننه طرف ته دا سپینوالی لږ چمک جوړ شو که تاسو دا کلر بدلوئ دلته راشئ کلر بدل کړئ زیړ عالم زه فرض کا دا ما زیړ کو او دې ځینې لږ زیاتومه صحیح ده نو دا تاسو یې سایز مو لږ زیات کړو دننه طرف ته لږ چمک لاړو خو دا افیکټونه نه یوز کېږي که بیا تاسو بیخي اپلای کوئ دا به سکرین په ځای نارمل کوي اګین صحیح ده نایس دا ټکي دا نه دا شوز نه دا پکې پیدا دا پکې سیوا کې کمې دام دي خو دا افیکټ زه نه یوز کوم ګوره ستاسو به زیات تر چې په کار راځي که نه سټروک
کلر اورلی ګریډینټ هم په کار راځي او ډراپ شیډ دا نور به تاسو سره اپشن او دا بیول امبراس او دا ساټین هم په کار راځي. نو ګوره ساټین ته ګوره دا کلر صحیح ده، دا د سور دی، زه پکې ساټین اپلای کوم. نو ساټین داسې دی که نه که دا تاسو سره مې بي چې ملټیپلای، نو ملټیپلای په ځای به تاسو که لږ لږ تور کوئ نارمل پکې، ټیک ده، نارمل هم کو. اوس زموږ سره کلر څه دی؟ سور دی. نو تاسو کوشش وکړئ چې په دې سور کې ډارک سور والی، صحیح ده. لکه دا سور شو، نو سور کې زه څه والم ډارک طرف ته به راشم، تاسو به د افیکټ خوند وینئ، ټیک ده. دا شو اوکې مې کو. او دا ویلیو لږ که سیوا کوئ کموئ دا په تاسو باندې ډیپینډ کوي، صحیح ده. ډسټنس اوس ګوره لږ کنټرول ماینس کومه. ګوره دا په دې کې تاسو ته افیکټ ډېر پیل کېږي نه، ولې چې هلته مین کلر زموږ سره دغه کلر دی او دا بل هم دی. نو زه اوس څه کوم، دا مین کلر یا لایټ کول غواړي چې افیکټ تاسو پیل کړئ، ټیک ده. اوکې مې کو. او دا ساټین دا څه کوم لږ نور هم ډارک کوم، صحیح شو. او اوس دې چل کومه چې اوپیسټي خو دغه دا ښه صحیح ده، خو دا ډسټنس زیات دی، دا وله کموم. او داسې سایز دغه تاسو نری نری دی نه، دغه دا ساټین دا افیکټ دی، صحیح ده. ډسټنس ولا دا اوس دا طرفونه دا یې دا ساټین افیکټ دی. نو داسې که افیکټ تاسو جوړول غواړئ اګین دا به تاسو ډیپینډ کوي تاسو پریفر کوئ نه پریفر کوئ، دا هر چا خوښه ده، خو زه نه پریفر کوم، صحیح ده. نن سبا ډیزاین ټرینډ چې ټول سمپل دی، یونیک دی، څومره ستا ډیزاین کریټ او سمپل هغه خلک خوښوي. نو ساټن معاف کو، کلر ورلی خو بیسک ته. اوس راځو بیول امبراس ته، دا هم ستاسو ډېر په کار راتلی. نو بیول امبراس څه دي؟ دا بای ډیفالټ زه ویلو راولم نارمل ته. نو دا په دې کې 3D افیکټ پیدا کول نه دي شي ته ګوره تاسو دا د بکس ته هم کته دي کې 3D افیکټ پیدا کېږي لپاره بیول امبراس زه کلر مې اپلای کو سور، او د 3D افیکټ ته ګوره صحیح ده، سور کلر باندې زه اپلای کوم. کاونټر او ټیکسچر پکې دا کرښې مرخې راولي که دا د نه خو لکه ټریز کې دا افیکټ والی دا ته پکې دا پیدا کولی شي، صحیح ده. نو دا خو ستاسو باندې ډیپینډ کوي. زه ټیکسچر اپ کوم، کاونټر ته راځم. کاونټر کې دا لاندې سیټ د ایجز نه کدی کې ته کم خوښې دا ایجز دا چینجز راځي، زه لږ زو کنټرول پلس باندې هم دا لږ زوم کوم او دا داسې کوم. دلته اوس ګورئ د ګوټ ته ګورئ بي ده دی نه دا افیکټ دی. نو تو څنګه علي دا افیکټ هغه شان چینج کېږي، صحیح ده. خو زه دې کې دا نارمل علم دا کم کراس چې دی. او راځم بیول امبراس ته او دې خو اوس ګورئ د افیکټ 3D لوک ته ګورئ، صحیح ده. مې کنټرول ماینس وي تاسو ته لږ دا ښکاري. او بیا لاړم بیول امبراس مې ډبل کلیک کو. نو دلته رالم بیول امبراس باندې کلیک کړم، دا زما سره راغلی. نو ډیپ دې کې لکه 3D افیکټسونه جوړئ، دغه تاسو نه دغه دی. که زه کنټرول پلس کم لږ چې تاسو ته ښکاره شي، دا اوس ګورئ دا ډیپ پکې تاسو نه دا زه لږ کم لږ شي داسې پکې دا جوړوالی 3D جوړ شو، صحیح. دغه شیډو ټایپ بیا دا سایز دی چې څومره سیوا کې وله که کمې وله، صحیح ده. دا پکې بیا سافټ نه دی چې هموار به وي که نه نیغ نیغ به وي. نو چې نیغ دی کو دا هموار، نو نیغ نیغ دا زیاتره لوک خوند داسې کوي، داسې دا لږ سیوا کم که داسې بیا د اپ نه که ډاون طرف نه، نو دا تو بدلولی شي، صحیح ده، اپ او ډاون. او بیا ډیپ دی. خو بیا په دې کې دا سموث دی، سمول په دې زه ځلته چیسل هارډ یوز کوم، تاسو هم دا یوز کوئ. نو دغه افیکټ ډېر ښکلی راشي، لکه څنګه د کورونو د المارۍ یا نه دا دروازې دی کې چې دغه ترکاڼانو کار کړي، نو هغه لوک دی، صحیح ده. نو تاسو دا هم داسې یوز کولی شئ. بیا ډسټنس په تاسو ډیپینډ کوي څنګه یوز کوئ، ډېر استعمال لږ استعمال. بیا راشه دې ته دلته دا کاونټر ته انګل چینج کوئ، نو تاسو انګل ووینئ دا اوس افیکټ چینج کېږي ورو ورو. نو تاسو ته څنګه وي نو تاسو دا څه کوئ بیا هغه شان استعمالولی شئ. نو دا بیسک خبرې وي چې تاسو ته دا څه شي بلینډینګ اپشنز کلیر شي، صحیح ده. نو دا تو بلینډینګ اپشن بیا دا که ضروري که دیز نه تو نه اپلای کوې، تو دیز نه هم چې دلته راشه ووسه سټروک رالو کلر اوکې کا، نو هغه بلینډینګ لیر سټایل ته دوباره اوپن کېږي. نو که ته دیز نه اپلای کوې که به دې رایټ کلیک کې او که دلته راشي کلیک کې او بلینډینګ اپشن کې دیز نه بند کا، سټروک په بند شي، صحیح ده. نو دا جست لیر سټایل سره ټیوټوریل سوی دا یوازې تو دا نه په ریکټینګل هم تېدو، په دې ریکټینګل کې پیټرن اپلای کړې، دا ما واغستو، صحیح ده. دلته رایټ کلیک مو بلینډینګ اپشن ته رالم او دلته مې واغستو پیټرن، نو هغه پیټرن پکې رالو. زه اب ګل پاڼې علم دا اوکې مې کو، دا ستاسو سره دا بیکګراونډ رالو. که دا تاسو غټوئ غټې کوئ او دا په بیکګراونډ کې څه کوئ ولګوئ. هسې فرض که ضروري نه ده چې ته ولګې. او دا زه ټیکس نه لاندې کوم، صحیح ټیکس پې بره کوم او دې ټیکس له کلر څه کوم، فرض که زه له سپین علم. نو دا تاسو هسې ښیم، صحیح ضروري داسې ډیزاینینګ نه دی، خو تاسو ته وایم دا بیکګراونډ هم یوز کولی شي، صحیح ده. نو ټیوټوریل لانګ کېږي او هسې ټایم نه شو ویسټ کولی، ایکسټرا لانګ ټیوټوریل نه شو جوړولی. نو دا بیسک خبرې د لیر سټایل سره هوپ چې ته په اسانه سره تاسو کلیر شوي. صحیح ده. بیا زه ډیزاینینګ کوم، زه آپشن یوز کوم، تاسو ته پته لګي چې کم ضروري دي کم نه دي. نو بیا به انشاءالله تاسو هغې سره یوز ټو شئ او بیا به ورو ورو ډیزاین هم پالش کېږي او تاسو به فوټوشاپ سره هم څه کې اشنا کېږئ. نو بیا به انشاءالله هر شیز اسان وي. نو موږ دا بیسک کور کوو، لکه دا کور شو. اوس کوشش کوو چې ګریډینټ کور کوو،
یو څو شیزونه نور کم چې اهم دي دي کې د ایریسر د بیک ګراوند ریمول کې د پکار راځي دا کور کو او کو تاسو وی زو کمنټس ته ګورم که تاسو چې دا ټولز کور کوي نو کوی چې وکړئ چې وی کوم او یا وای تاسو چې ډیزاینینګ شروع کړئ چې څنګه تاسو خوښي هغه شان بکو. صحیح ده. هوپ چې تاسو په دې ویډیو ټیوټوریال باندې پوه شئ.